nu știu ce vă spun, zâmbim, dar m-am zis tăpătii, oare, dacă timp că eu spun ducan bani, au face zi la ară m-am zis, la m-am zis bani, oare, oare, mi-l tăcă, m-am șură, am unde, oare, de ducan, am ură, peste, oare, au zi, de la gărgire, zi, de la zi, că arzi, ne era bani, oare, de redă, de la zi, tot la cărți, ca atât, oare, ugrani, de la bani, de la zi, oare, am unde, de la gărgire, zi, oare, am unde, de la zi, oare, de la zi, cărți, rapori, de, oare, de la zi, să-l iau, la surcum, ducan, au ură, zi, Kasmiti ka ho amo se las me ko ko amam se bas manga de da gari bai da pare ke hikmat de taraf ni se imdad ko ko shura ye de se ka ju a aur pa ke sang lage de aur de ji man ka se pata na lagi bas to allah ki taraf us pata min tak chawan se shak shuban ji min nahi ko de to tum bas tor buni ni bas tum sawt to de ke khana bijli ji shta de sab ke sunat ki bitri ke chani ki daga pa ki no da ka tim ma dukan ban ko ab dukan tatle ma bas اور پکې لګې دلې ما شو رامن دی وای وای دا څه ټیم کې شو دا تقریبا یار ما خام بانګول نه به بس ما خام بانګول را شو دی دا ما انځ ټیم زه په مونږ ولاړم ما دکان لا بانګ ول ته چې لاړم بس دا څه چل شو دی وای دی 15 منټه ول 10 منټه پکې ما انځ دی جی دا دکان تقریبا یو زمون د کافې سل مخ له کور دکان جی دا ډیر د غریبای دغه دکان زمونږه تقریبا چې دې کې زمونږه درې سالور لا کور په خپل نه دی زمنګ هفته په هفته وګړی دا زمنګ ډیر زیات غریبی او دغه دا وایي هفته په هفته وګړی ورکو پیښ قرض مال راوړو هفته باندې موږ نو وګړی والا غواړي چې موږ ونه ګلته من ته په سر ولاړ بل یو دکان سخواته کاسمیټیک دکان هم تقریبا د لس لک روپو 15 لک روپو به تقریبا نیم نه غم ډیر زیات سوځېدل یا کپلې هم مکمل کې دی چې درې پیسې د بس سوځېدل یو پیسې به پاتې پیښ د حکومت طرف ته ازمن خاص د غړي پیښ درخواست چې موږ څخه مدد پوره کو تعاون او خلاصوال نه ده او دلته دا سامان پر دې پیښ د ټول مات شوی نارین ټول سوزي دي تختونه ټول مکمل خراب شوی دکان وایي دې دي دا زهم سرجید مختاج خبره بالکل ټیک ده زه یو د مخام بانک وخت نه تقریبا یو 10-15 منټ مخکې رالم کپلو پسې او د تا پلار لکه ټلیفون کړو ویل چې دکان ته راواړه دغه څه ضرورت و څه کار یو نو موږ دکان بند کړو درې واړه ښه په اتفاق په یو ځل ووتو دکان نه تقریبا مختاج ته خو خبر زر وشو خو ما ته تقریبا 20 منټ بعد خبر راغی زه چې راوختېدلم د دکان نه غونډ سامان ویستلی وو سرجید دوی ګډه بل دکانه دي د یو دکان نه اور لګېدلی دی د بل دکان ته اوښتلی دی دواړه دکان نقصان شوی دی بله خبره دا چې مختار چې څنګه خبره وکړله چې 35-40 لاکھ دکان دی دا سرجید دی کې به تقریبا د 2 چې لک 2 لک روپۍ خپلې نه ټولې د اوبرایانو خبره دا د اوبرایانو کاته به بس همدغه شانې شک مک خو نشته نه چې شک ولا نشو کولی ځکه الله ته علم دی چې 10 منټ کې څه بجلی مجلی نشته دی د یو پیس کرن مرن نشته دی څه بله مسله نشته دی نو سرجی نه پوهېږو شک ګنا دا شک کولی نه شو که په چا باندې ګوته ږدو لاس ږدو دغه بل طرف ته دغه خبره وځي که نه نو په دې وجه باندې موږ شک نشو کولی خو که سوچ وکړې نو والله خو الم بیا به هم دا ویمه چې زه قدرتی دغه الهی کار دغه ټیم کې بجلی و څه ټیم دی نه چې بجلی نشته دی یو خو دوی بجلی ډیر وختي کټ کړی دا بجلی نه استعمالوي دوی ما خبره دا چې سرجی چې بجلی د څو ورځې وشو چې ډیره خرابه شوې ده بل دغه ټیم دی بجلی نو بجلی زمون بجلی دلته چی بجی راځي د بجلی خو د بیخي ز سوچم نه کومه د سره نه بجلی شته نه دی بجلی ونه چې د بجلی ټیم کې سوي ده کنه که چرته د بجلی ټیم کې شو سوي وي نو بیا که چا ورته یې خو مونږ ویلې و چې راځه د بجلی د کرن مساله و د کرن نه اور ولګېدو د دکان د نقصان وشو نو سرجی بس